السلام علیکم دا ځینې چې ډېر ټینګې نو په شونډو پورې نښلي د صاحبان پروګرام په وساطت سره په صاحبان کې او د صاحبانو سره مخامخ یم نو زه یو دوه درې شعرونه د لیکوالو لپاره وایم کوم چې لیکوال یي د پښتنو لیکوال یي چې ګډې وډې لیکي لکه زما په شان زه خو هم شاعر نه یم خو سلک ډېر داسې اخوا دې خوا لیکم خو بهر حال د لیکوالو ته مونږ یو خواست دی ته چېرته یې لوی شوی تا پښتون لیدلی دی ته چېرته یې لوی شوی تا پښتون لیدلی دی یا نن چېرته کې شته یا تا پرون لیدلی دی مړه مربنډو جنکو سره پښتون خو ګډا نه کړي تا چېرته د پښتون ښکاره زنګون لیدلی دی ډېر وره ویم تا ته یم او دا ته چې بدلول غواړې زمونږ رواجونه اوس خبره ده دا ته چې بدلول غواړې زمونږ رواجونه تا داسې د بلقام چېرته بدلون لیدلی دی او ډرامه دې د پښتو ده کپړې د انګریزانو ډرامه دې د پښتو ده او کپړې د انګریزانو اغوستې پښتنې ته دې پتلون لیدلی دی او لیکواله لیکواله د سندرو یو تپوس ترنه کوم لیکواله د سندرو یو تپوس درنه کوم رښتیا وایه خپل کور دې دا قانون لیدلی دی او په شرم پوه نه شوې حیا دې پسې پرېخوا ویمه په شرم پوه نه شوې حیا دې پسې پرېخوا روپۍ پسې داسې روپۍ پسې څوک په روپۍ پسې تا داسې څوک مجنون لیدلی دی ډېر وړه په پیسه پسې نښتی نو وایي په ژبو د پښتو کې دي په ژبه د پښتو کې دي بې شمېره ټکي ګډ کړل په ژبه د پښتو کې دي بې شمېره ټکي ګډ کړل په ژبو کې د نورو تا ګډون لیدلی دی او هر قام په خپلو خپلو روایاتو پېژندې شي توته جی هر قام په خپلو خپلو روایاتو پېژندې شي د چا د روایاتو تا ګډون لیدلی دی او هر څوک په خپله خپله مورنۍ ژبه مین وي هر څوک په خپله خپله مورنۍ ژبه مین وي د خپلې ژبې تا د چا بیلتون لیدلی دی او اخري کړی دا ده چې ګیله مکړه مثال هم د بې پتو خلکو دا دی ګیله مکړه مثال هم د بې پتو خلکو دا دی اکبره ولاړ تا څوک په صابون لیدلی دی یا نن داسې پښتن شته یا تا پرون لیدلی دی السلام علیکم بیا راځو